اصلا حق مهمه ده حق ویل مونږ چې څه وایو تبلیغات نه کوو دا واقعیت ده زه یو تلاشي کې امریکان ودرولم په پښتو یې ما پسې غږ کوو صافی صاحب او د واده په ورا کې روانو موټر نه کښته شولو نو یو طرف ته مونږ یې ودرولو هغه امریکایي ما ته وایي دېخوا راشه دېخوا ما لې دلته خو افغانان نشته دغه امریکایي څنګه پښتو پوهېږي بیا مې لزه افغان بوی درشي چې ورغلم د ما د ګوتې بایومټریک اخیسته بایومټریک بل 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 داسې تلاشي یې ما نه واخیستله چې حیوان نه هغسې تلاشي څوک نه اخلي پوسته پاس له هغه د سترګو لینز یې واخیسته زه به وباسه زه به ننه باسه دا ما سره په خپل وطن کې څه وي دا یو امریکایي له ما سره کړي دي دا هغه چا له ما سره کړي چې همدغلته د مونږ کورو ته راتلل د مونږ د خویندو تر مخې قسم په خدای داسې بګنوونکو پیښو زه په خپله شاید یم صافی صاحب د داسې پیښو زه شاید یم چې خویندې چغې وهي میندې چغې وهي یا ورور یې همدغه جاسوسانو همدغه امریکانو همدغه کمپاینانو شهید کړی بل ورور ته یې زولنې اچولي پلار یې د هغه زوی په سر شهادت رسولی داسې کورونه مونږ ته معلوم دي چې د هغه کور دروازه به لیور ټکوله مخامخ کور ته نسو تللی امریکان یې په انګړ کې کته شوي دي د هغه پتمنه خور د هغه پتمنه مور یې له کوڅه یې نیولې ده د غنمو او د شفتالو په پټیو کې کش کوله او د هغه د الله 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 چغې والې او دا غږ یې کوه چې ما ته نه خلاص کړي له دې ظالمانو نه وړې دي له زانو سره بندیخانو ته دا ټول دغه دردونه چې دي مونږ زړه کې دا مونږ په خپلو سترګو لیدلي دا تبلیغات نه کوو زه له خپل کلي نه د مونږ له کلي نه تر کابله پورې شل دقیقې د موټر لار ده د الله په ذات قسم زه له سهاره اته بجې نه روان سوی یم کابل ته مازدیګر څلور بجې مونږ رسېدلي یو د امریکانو ټانګو په زرګونه د افغانانو موټر ورپسې قطار قطار روانو هغه ورځ وه چې په مونږ باندې تیر شوه زمونږ مریضان به د امریکانو د ټانګونو شاته په موټرو کې سا ورکوله مونږ دغه سرکونه چې دوی مونږ ته جوړ کړي دا د مونږ د مزل دپاره نه دي کړي په همدغه سرکونو نه له کابل نه تر جلال آباد مونږ په یوه ورځ او یوه شپه کې رسېدلي یو داسې هم شوي دي چې تر سروبي پورې د امریکانو قطار پسې روان شوي یو له هغه دي نه وروسته تر د فرانسویانو په قطار پسې مونږ روانو چې څوک به مخکې کېده تندي به یې د امریکانو په ګولیو سوځېدله مازغه به یې د موټر په چت باندې سریخو ډېرې داسې پېښې شوي دي چې امریکانو له موټر نه د مریضانو امبولانس تېر شوی ده دوی یې مازغه په موټر کې په باندې شیندلي دي دا من حیث یو افغان هر افغان ته دا معلوم ده د امریکانو دغه وحشت د دغه کمپاینیانو د دوی د روزل شوي د بلیکواټر د نوکرانو دا وحشتونه له چا نه فلحان نه دي دا چې ورونه ټول کور یې په شهادت رسولی ده په اور یې سوځولي د هغه امریکایي نن په امریکا کې محکمې ته دا خبره کوي چې زه په حالت د نشې کې وم بس خلاص هغه ته یې برات ورکړ کوم امریکایي دی په دې جرم وژل شوی چې دا افغانان بې ګناه په شهادت رسولي دي د قندوز د مدرسې وحشت خو ټولې دنیا ته معلوم و چې هلته پنځه کلن شپږ کلن ماشومان په دې جرم چې قرآن یې په حفظ کړی و په سینه کې قرآن پروت و د پنجابي په نامه باندې قرآن کریمونه د حافظانو په وینو باندې سره کړه هغه مورکۍ چې دې ته انتظار و چې زوی مې حافظ د قرآن جوړ شوی ده نن به راځي مېلمانه یې راغوښتي و چې زوی مې فاضل د قرآن کریم یاد کړی سپینه جوړه یې ورته اچولې وه چې مور به په غاړه کې ګلان ورته واچوي هغه تنکی زوی په وینو سور د مور مخې ته کېښوده دا همدغه وحشانو وکړه همدغه فول برایټانو همدغه د غرب تالي څټو دا خبرې کولې چې دا پنجابیان دي دوه سوه ماشومان یې په نورو هیوادو کې ته په اروپا کې اوسېږې یو حیوان یو سپی څوک په دغه رقم نشي وژلی د سپي دپاره هغوی حقوق لري د افغان دپاره نشته دوه سوه ماشومان یې زمونږ په وینو ولمبول ودونه یې بمبار کړه په هلمند کې ډېر داسې ودونه بمبار شوي دي چې زمونږ د خویندو د وړو وړو بچونو لورګانو لاسونه په نکروزو سره کړي وو یا یې د ورور یا یې د ماما یا یې د تره واده وو د هغه ماشومانو د هغه ناوې او د هغه باعزته ښځو لاسونه او پښې په وینو باندې ورته سره کړه غوښې کباب شولې د بدن اعضا یې تر لرې لرې په پټیو کې پراته وو
د طالب په نوم باندې زمون خویندې په باروتو باندې کباب کړه. همدغه خلکو اوس دغه وحشیانو ته ووایه چې ولې امریکانو سره ولاړې، خو پرېږده دا ځناور چې لاړ شي له افغانستان نه، له دې نه چې زر لاړ شي طالب سره کینی چې مهرباني وکړه څه شی غواړې. شرعي نظام طالب خو نه وایي چې راشه تاسو ټول غرغره کوم، خو راغلی له اروپا نه له یو بایک سره ځئ لاړ شئ، نور د افغانان پرېږدئ، بس ته نور به مو ډالرو دا مرۍ در ډکه کړي وي، نور به مو خېټې ډکې شوې وي، خو پرونه پورې دې شکېدلې جرابې په پښو وې، نن دې زد دې زرې موټر په لسګونو در پسې دي. ورسه په مزار کې دا تانور دومره پارکینګونه دي، د موټر فروشانې دي چې زد دې زرې موټر په یو پارکینګ کې زه خبر یم چې څلور زره زد دې زرې موټرې ولاړ دي. بس ته نور ولې د افغانانو شهادت رسوئ؟ ورسه له هغه امریکایي نجلۍ نه حیا وکړه، شرم وکړه چې د صلیب د جګړې د ګټلو دپاره راځي په هلمند کې جګړه کوي. له هغه امریکایي پیغلوټې نه شرم وکړه چې له امریکا نه راځي د امریکا د دفاع جګړه په کابل کې کوي. ولې مونږ غیرت نه لرو؟ مونږ د دغه ملک دفاع نه شو کولی. مونږ افغانان نه یو، مونږ د دې ملک خاوندان نه یو چې دغوی ته ووایي چې ته دلته ولې راغلی. کار دې څه ده چې د ما انګړ ته راځي دروازه مې په بمونو باندې الوزوې؟ د ما ورور، د ما تره، د ما تربور، د ما عزیز لاس تړلی زندان ته بیا یې همدغلته د پلار او د مور په مخ کې په ګولیو سوری سوری کوې. زه په لوګار کې د بابوس خلک د ما خبرې اوري. یو ځوان یو حاجي صاحب له سعودي نه پس له شپږو کالو مزدورۍ نه کور ته راغی. دغه وحشي امریکانو د دوی مزدورانو کور ته ورغلل، زوی د پلار له مخې قسم په الله په بمونو باندې کېنوه، زوی د پلار له مخې او پلار سره د انګړ دیوالې چونه کړی و. حاجي صاحب راغلی و، کور یې لږ رنګ کړی و. قسم په خدای د دغه حاجي صاحب چې له سعودي نه راغلی او د زوی غواکې په دغه دیوالو باندې همداسې سریخ و، دومره تکلیف مونه که چې له انګړ نه یې د باندې وباسي. دوی دومره وحشتونه دلته وکړل، هیڅ چا ته وایه، خو که زندان ته دې واچولو، الحمدلله زندانونه مدرسې جوړې شولې. د مونږ د شهیدانو قبرونه تر ښارونه ورسېده، خو مات دې نه که. طالب دې نه ده چې مهار که، نن سبا طالب په هغه ټیکنالوژۍ سنبال ده چې دښمن ورته حیران پاتې ده. د میلیاردونو میلیونونو ډالرو مصارفو جوړ شوي ټانګونه دې د 2000 افغانۍ بشکې ته دې ټینګې نه شول. ستا پرمختللې ډرون ټیکنالوژي د طالب بایسکل او موټر سایکل ماته کړله. نور طالب څه وکړي؟ طالب د دې ملت د دفاع په خاطر دومره قرباني ورکړې چې په غرب کې ده، په هر ځای کې مسلمان ده، د طالب د احسان پوره وړی ده. له طالب سره د طالب هر څوک چې ګوره، مونږ که د جهاد غیرت نه لرو، که د دې غیرت نه لرو طالب سره ودرېږو، که دا غیرت نه لرو طالب اکمال کړو، که دا غیرت نه لرو چې طالب کورنۍ ته پیسې ولېږو، دغه بې غیرتي خو باید ونه کړو چې طالب پسې بد ووایو. طالب د دې عصر اتلان دي. قسم په خدای چې طالب نه وای، مونږ نه به برما جوړه وه. زه او ته همداسې د ما تا تره او د تره زوی به د امریکانو بیسونو ته په خپله تللو دلالي به مرته کوله، په خپله مونږ باندې به یې په نوبت ښځې غوښتلې بیسونو ته، مونږ بنا نه شو ویلی. نن الحمدلله چې د امریکا امپراتوري ماتېږي، دا د څو د دغه د دغه د حجرو چې تاسو ورته چڼې وایې، د دوی قرباني وه، د دوی اتلولي وه، دا زموږ د مشرانو سپېڅلې وینې وې چې نن د امریکا امپراتوري ماتېږي. نن د هغه طالب جان د وینو قرباني ده چې خپل وجود پورې بارود تاو کړه. د هغه طالب قرباني ده چې پنځه تنه شپږ تنه باروتو ډک موټر کې کینی او ستا او زما د ناموس نه یې دفاع کوي. تاسو څه وکړل؟ دغه د اردو عسکرو له امریکانو سره تل امریکان قرآن کریمون په ډزو سوري سوري کړه، دوی له امریکانو سره و امریکانو په سپي کلمه ولیکله. دغه چارواکو، دغه پاپ سیاب، دغه جهادي مشران چې ځان ته وایي، پرون یې چې له امریکانو له روسانو سره پروتوکول کړی و، د جبل سراج معاهده یې کړې وه، نن بیا وایي ما د افغانستان د څه شي دفاع دې کړی؟ ته خو پروتوکولي مجاهد وې، تا خو له شانه مجاهدین ویستل، تا خو په پیسو له روسیې او له مسکو نه ټانګونه او کانټینر د تیلو ټانکرې راوستې، دلته د افغانان پرې کبابول. هماغه کار دې نن له امریکانو سره وکړه. همدغه خاینان نه و چې امریکانو ته یې له چې غد غد بمونه واچوئ، دومره مردګه او دومره رزیل، دومره پست به کوم سړی به تا لیدلی چې خپل د هېواد
د بمبارولو لپاره له نورې دنیا نه دا ووایي چې غټ غټ بمونه واچوه. نن په دې دنیا کې نه، الله دې جهنم جای کا، نسل او نسل دې جهنم ته لاړ شه چې تا له امریکایانو نه د غټو بمونو غوښتنه کوله. دا دوی وې، دا دوی و چې د مونږ عزتونه امریکایانو باندې لیلام کړه، دا دوی و چې د مونږ د خویندو د وامو تقسیمات جیغې جګه شوې، دا دوی و چې زه دې ته مجبوره شوم چې بارود په وجود پورې وتړم، دا دوی و چې افغان دې ته مجبوره کېږي چې 15 تنه د موټرو بارود کې کینی، دا دوی و چې خلکو له سرونو نه کفنونه تاو کړل.